ای زما خوگا وطن خام خاد جوڑوم دوا دا د کابل خرولې د کار ساتنې او مراقبت ریاست لوري په شهنو سیمه کې د ګلفروشۍ کوڅې د بیارغونې او داغنیونې چارې پیل شوې. یاد کوڅه یوه مهمه نښلوونکې کوڅه ده چې د وخت په تېرېدو یو شمېر برخې ویجاړې او زیانمنې شوې وې، چې له تخنیکي او فني مطالعاتو وروسته یې په بنسټیزه توګه د بیارغونې او داغنیونې په اړه اقدام وشو. سړک ګلفروشۍ مربوط نایه چار بشه کې کار شه، سه روز قبل آغاز کړم، امروز اسفالت شه شروع کړم کې در حدود 200 متر مربع ساحه امروز اسفالت ریزی کردیم. د سیمې اوسیدونکو او هټیوالو په وروستیو کې د کابل خرولې له لورې لا ترسره شویو کړنو ستاینه وکړه او د ښاري تاسیساتو په ساتنه کې د هر راز مرستې کولو ژمنه وکړه. ما از طرف زمستان د برفواریایی که میشد، بارانی که میشد، بسیار به تکلیف بودیم. از طرف تابستان به خاطری که هوا خشک میشد، خاکباد میشد، موترها تیر بیر میشد. این کوچه که از یک کوچه تاریخی است، کوچه گلفروشی. دیگه ما ابراز سپاس و تشکری میکنیم از جناب شاروال صاحب، از کارکردهاش، از دستاوردهاش که در این عرصه کوشش کردن، تلاش کردن که سرک ما را قیر کنند. و خواهش ما از اهالی منطقه است که اهالی منطقه، دکانداران محترم باید در اسه حفظ مراقبتی سرک همکاری بیشتر کنند که خدای نخواسته باز دوباره سرک ما خراب نشه.